زمان سورا قیوان دی خوین دوان دی یا پجنی بان دی پیان دی خوین دوان دی زمان سورا قیوان دی خوین دوان دی و پجنی بان دی پیان دی خوین دوان دی پا ما گران دی زه پی گران یا ما پا ما گرانا پما گران دی ز پگران یما پما گرانا سغمونا می یاران دی خوین دواندی پجنے باندی کریان دی خوین دواندی پما گران دی ز پگران یما پما گرانا یا پما گران دی ز پگران یما پما گرانا سغمونا می یاران دی خوین پجنے باندے پریان دی خوین دواندے تبی خید بی پا شان مسلمانے تبی خید بی پا شان مسلمانے دوی ہم بالکل ستا پا شان دی خوین دواندے پجنے باندے پریان دی خوین دواندے مانا نا تبی خید بی پشان مسلمانے تبی خید بی پشان مسلمانے دوی ہم بالکل ستا پشان دی خوین دواندی پجنے باندی پریان دی خوین دواندی دبرا دوز لونونا سما خیایا خلی پردوز لونونا سما خیال اخلی اخ کل بیاخن پا من گران دی خوین دواندی پجنے باندی پریان دی خوین دواندی دایاران دی ماران دی دا بے وخری دایاران دی ماران دی دا بے وخری دا منیر سارا روان دی خوین دواندی پجنے باندی پریان دی خوین دواندی درمانہ کلی ما شومان چې د بنګو نشایان کړه هغه سړی ایمان راوړو هغه سړی مولا شو او تر اوسه بتانه وي چې تصویر وستل حرام دي دا اوس ولې سبل کتاب نازل شو چې روا شو تر اوسه بتانه وي چې تصویر وستل حرام دي دا اوس ولې سبل کتاب نازل شو چې روا شو او یو زول نظم یې مچې ښه کار په ژوند چره د دې خلکو د لاس نه کیږي دې د امید رو جونیون کو ته احساس نه کیږي دوی کروجی نیوي خو بس یوې مزید